बच्चा खान की बात मुझे याद आ रही है कि जिन्होंने ये कहा था, उस वक्त कहा था जब इसराइल बन रहा था, कि मैं ये कहता हूँ कि मुसलमानों इनको मत जगह दो, ये फिर आपके आहिस्ता आहिस्ता ये आपके ऊपर हावी हो जाएंगे और आप जो हैं आप फिर इनके गुलाम बन के रह जाओगे। और वही हो रहा है। इसराइल पे किसी चीज़ का असर नहीं है क्योंकि उसके पीछे अमेरिका, इंग्लैंड और तमाम यूरोपीय ममालिक। अहले कलम फ़लस्तीन में होने वाले जुल्म व सितम के ख़िलाफ़ एहतजाज कर रहे हैं और इज़हार यकजहती करते हैं उन मज़लूमों के साथ जो फ़लस्तीन में बमों की अंधाधुंध बारिश में घिरे हुए हैं और जिनके हस्पतालों पर, जिनके पनाह गुज़ीनों के कैंपों पर, जिनके घरों पर हमले हो रहे हैं। वो नहित्ते अमन पसंद शहरी जिनको इस जंग में निशाना बनाया जा रहा है, हम सब उस शिद्दत की बर्बरियत के ख़िलाफ़ एहतजाज करते हैं और उन मज़लूमों के साथ इज़हार यकजहती करते हैं। आपका नहीं, ये तमाम उम्मत मुसलमान का मसला है कि हम देख रहे हैं और खामोश हैं। आज तो मेरे ख्याल में हमें आंखों पे पट्टी और मुंह पे टेप लगा कर ये एहतजाज करना चाहिए था कि तमाम उम्मत मुसलमान खामोश है। कहते हैं जी तमाम चूंटियाँ मिल जाए तो शेर की खाल उधेड़ दे, तो क्या हम मिलकर उनके लिए आवाज़ नहीं उठा सकते? 7 अक्टूबर ने चिकम जुल्म रवान दे फ़लस्तीन की आगा पकार दी दा बंद कड़ाई शे और मुंगा टोलो इस्लामी बदरी तख्वास का उचे दा बंद कड़ाई खास तौर अस्पतालों की कम हाल दे कैंपों की कम ज़्यादती की नो द टोल पाकिस्तान अहले कलम शायरान अदीबान ल तरफ एकेडमी ऑफ लेटर ल तरफ मुंग ख्वास का वाले में बरादरी तचिदा बंद कड़ाई शी और दुई तची कम खुराक ज़रूरत थे, कम दवायान ज़रूरत थे, कोशिश थी उकड़ाई शी दा दुई ता और सवाल शी دا نن اکیډمي ادبیات زموږ د پنډه اسلام آباد چې څونه شاعران دي باندې د ټولو ژبو نو هغه د فلسطین د مظلومانو په حق کې د هغې په مرسته ملاتړ کې او د هغې په خلاف چې کوم اسرائیل ظالمانه اقدامات او کوم ظلم یې شروع کړی د هغې خلاف دا احتجاج دی او په دې کې چې کوم دی نو د ټول شاعران ادیبان راغلي او موږ د دغه اسرائیل د دغه مذمت کوو او د امن په حواله بین الاقوامي چې کوم ادارې دي اقوام متحده را سلامتي کونسل دی د هغې په خاموشۍ چې دی نو د حیرت اظهار کوو چې هغې ولې د دې ظلم چې دی او د دې بربریت خلاف چې دی نو هغې غلي دي او اوسه پورې داسې اقدام ونه کړو چې موږ هغه وستایو. نو موږ د اقوام متحده د سلامتي کونسل او بیا د نور چې کوم په دنیا کې غټو طاقتونه دي او هغې د انسان او انسانیت خبره کوي او هغه په دې ظلم د اسرائیل چې کوم دی نو هغه خاموشه دي او دې سره چې کوم دی نو زموږ شاعران ادیبان غواړي چې فلسطینیانو ته خپل مکمل حق ورکړي. جو کچھ اسرائیل کر رہا ہے وہ محض وہ نہیں کر رہا بلکہ اس کے پیچھے عالمی سامراج ہے وہ اس کی پشت پناہی کر رہا ہے. وہاں جو فلسطینیوں کے اوپر ظلم ہو رہا ہے اور انہیں بچوں کو گچھوں کی صورت میں مارا جا رہا ہے, اسپتالوں کے اوپر بمباری ہو رہی ہے, یہ انتہائی ظلم ہے. وہ فلسطین جس پہ فلسطینیوں کا حق تھا انہیں دھکیل کے غزہ کی پٹی تک لایا گیا اور وہاں سے بھی نکالنے کے منصوبے کیے جا رہے ہیں اور ساری دنیا خاموش ہے. اور تکلیف دہ بات یہ ہے کہ مسلم امہ بھی خاموش ہے. انہیں آگے بڑھ کے کم از کم فلسطینیوں کی حمایت کرنی چاہیے. دانشوروں کا یہ طبقہ ان عوام کے ساتھ ہے جو سمجھتے ہیں کہ اسرائیل جو ہے وہ ظلم کر رہا ہے. آپ دنیا بھر کے اندر دیکھیں کہ عام آدمی جو ہے وہ اس وقت فلسطینیوں کے ساتھ ہے اس لیے کہ ان کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے. لیکن کچھ حکمران ہیں جو اسرائیل کی پشت پناہی کر رہے ہیں جو ظلم کا باعث بن رہا ہے. سارے شاعر ادیب دانشور فلسطینیوں کے ساتھ یکجہتی کے لیے کھڑے ہوئے ہیں اور اسرائیل کے جو مظالم ہیں ان کو کنڈیم کرتے ہیں اور جو اسرائیلیوں کی حمایت کرتے ہیں ان کو بھی کنڈیم کرتے ہیں. اور تمام مسلمان امہ کو ہم یہ کہتے ہیں کہ جو ہے فلسطینیوں پر جو ظلم ہو رہا ہے اس کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے ہوں اور جتنی بھی مدد ہونی چاہیے چاہے وہ اخلاقی اور سیاسی سماجی وہ ہمیں کرنی چاہیے. آدمی ادبیات کے باہر ہم لوگ جمع ہیں اور تمہارے پاکستان کے تمام شاعروں ادیبوں کی شاعر ادیب ہی نمائندگی کر رہے ہیں اور جو ظلم اور بربریت اسرائیل کر رہا ہے
وہ اس کے خلاف ہمارا احتجاج اس وقت جاری ہے. اور جس طرح شرم آنی چاہیے یونائٹڈ نیشن کو اور شرم آنی چاہیے امریکہ کی پالیسیوں کی جو ان کے جو پریزیڈنٹ ہے جو بائیڈن وہ خود چل کر اسرائیل چلے گئے. اور جب انہوں نے اتنی بڑی یکجہتی کا اظہار کیا تو ایسے میں جو عرب مسلم امہ ہے ان کو بھی اس چیز پر خیال ہونا چاہیے تھا کہ انہیں بھی فلسطین کے بچوں کو جا کے دیکھنا چاہیے تھا. یعنی بڑوں کی جنگ میں جس انداز میں عورتوں پر تشدد اور ان کو شہید کیا گیا اور جس خاص طور پر پوری دنیا جو سراپا احتجاج ہے وہ فلسطین کے خوبصورت پیارے معصوم بچے ہیں، شیر خوار بچے ہیں. اور پھر جس طرح اسپتال پر پھینکا گیا، راکٹ پھینکے گئے اور اسپتالوں کو مسمار کر دیا گیا. فلسطین میں کینسر کا اسپتال ہے اس پر راکٹ پھینکے گئے، ڈاکٹر ڈیوٹیز دے رہے ہیں ان پر ان کو شہید کیا گیا. تو یہ بہت ہی شرم کا مقام ہے. کہ رائٹر برادری جو ہوتی ہے کسی بھی ملک کی وہ بہت زیادہ سینسٹیو ہوتے ہیں، اور جو ہمارے ساتھ اس وقت ہو رہا ہے مسلمانوں کے ساتھ یہ آج کی کہانی نہیں ہے، یہ کئی سال میں بار بار دہرائی جاتی ہے. اور اب جو ان کا پلان ہے بینگ اے اسٹوڈنٹ آف انٹرنیشنل ریلیشنز، وہ میں سمجھتی ہوں کہ انہوں نے ایک راستہ نکالنا ہے بہت بڑا جہاں سے پوری دنیا کی ٹریڈ ہوتی ہے. اس لیے ایک پوری پلاننگ کے تحت غزہ کو مٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے اور وہاں پہ نئی پوری یہودی آبادی. تو یہ سب کچھ جو اوپر بیٹھے ہوئے ہیں جو امن کے محافظ اور UN میں جو بیٹھے ہوئے ہیں وہ سب لپ سروس کر رہے ہیں، پریکٹیکلی وہ کچھ نہیں کر رہے. وہ اسرائیل کو ٹائم دے رہے ہیں، صرف ٹائم سپین دے رہے ہیں کہ وہ جتنے لوگ اس نے مسلمان شہید کرنی ہیں وہ کر لے. احتجاج کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں، ساری دنیا بول رہی ہے لیکن جن کے پاس پاور ہے کچھ کرنے کی وہ خاموش بیٹھے ہیں. اتنا ظلم جو ہے وہ کس طرح برداشت کر رہے ہیں؟ سب انسان ہیں، ہر مذہب کے ماننے والے انسان ہوتے ہیں، تو پھر انسان کے اوپر اس طرح کا ظلم کیسے کر سکتا ہے؟ کوئی نہیں کچھ کر رہا. جن کے ہاتھ میں ہے ہم تو احتجاج کر رہے ہیں اور وہی ہم کر سکتے ہیں، لیکن ہم اپنی آواز پہنچانا چاہتے ہیں وہاں پہ. نن دلته د اکادمی ادبیات په مخ کې دا ټول رائټرز راغون شوي دي چې خپل فلسطینی رونو لپاره आवाज اوچت کړي. فلسطین کې مونږ ټولو ته معلوم دي چې څومره ظلم کیږي، څومره بربریت او څومره جبر سره اسرائیل هلته خلک باندې بمباري کوي او مجبور فلسطینیان چې مړ کیږي نو دوی خپل مرګ نه بچ شي. او د اسرائیل پورا کوشش دا دی چې دا خلک ټول هلته نوځي یا ټول مړ شي او هغه په غزه باندې قبضه وکړي. فلسطین په خاوره چې کم ظلم روان دی، کم بربریت روان دی او اسرائیل غلیم چې دی او داغه نور ملګري چې په دې شا ورسره دي هغې په مسلمانانو چې کم ظلم کوي، کم زیاتې کوي، موږ د دې په سختو ټکو کې غندنه کوو او عالمي طاقتونو ته دا خواست کوو او د هغې په دغه کې دا راولو چې بهي دا ظلم او دا بربریت ختم شي.